بابر اعظم د پېښور زلمی ټیم کپتان جوړ شو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو. کمران شایما د پېښور زلمی سپورټرانو ته مبارکي د خوشحالۍ یو زیری، یعنی چې یقینا دا خبره واوري نو ډیر زیات به خوشحاله شي. قدرمندو تاسو ته پته ده چې د پېښور زلمی کپتان چې کوم دی بابر اعظم جوړ شو. جاوید افریدی چې کوم دی نو بابر اعظم سلیکټ کو د کپتانۍ دپاره، او بابر اعظم چې کوم دی پېښور زلمی ټیم جین کو، نو د پېښور زلمی ټیم به چې کوم دی نور هم سترانګ شي. تاسو پته ده چې فاسټ بالر وهاب ریاض د هغې سره هم موجود دی د پېښور زلمی سره. نو زه په خپله چې کوم دی پېښور زلمی سپورټ کوم، نو غوښتل مې چې یو ښایسته شان ویډیو د خوشحالۍ د خبره ټول د پېښور زلمو سپورټرانو ته ورسوم، چې د پېښور زلمو سپورټران خوشحاله اوسي، ځکه ټیم ډېر زبردست سترانګ شو. تاسو پته ده چې زموږ په پېښور زلمی ټیم کې ډېر زیات ویسټ انډیز والی، او هغه چې کوم دی تاسو پته ده هغه چې کمی چکی وي نو ډېر زیات غټې چکی وي، هغه چې کوم دی نو ډېر زیات خراب وښي. نو قدرمندو کمران شاله به تاسو اجازه راکوي. د لوی الله په امان.